اسلام کی د سجدی ډیر لوی تاکید راغلی دی او د سجدی ډیر اجرونه او ثوابونه راغلی دی. نن د سجدی متعلق یو څو ضروري خبرې عرض کوم د دې لپاره چې زموږ استاد سو په مونږ کې سجده هم صحیح شي او د دین علاوه د سجدی نور قسمونه دي چې هغه هم په علم کې راشي، لکه سجده د تلاوت، سجده سهوا، سجده تعظیمی، سجده شکر او دا شانتی د من سجده چې کوم مانځه کې رکوع نه بعد راځي. سجده اصل کې دا د منځ د اهم او مضبوط ارکان نه یو رکن دی. په مانځه کې سجدی ټول فرض دي او دا په وو اډوکو کیږي. رسول کریم صلی الله علیه و آله وسلم فرمای امرت ان اسجد علی سبعه اعظم، ما ته حکم شوی دی چې الله رب العالمین ته سجده لګي نو په وو اندامونو وو اډوکو باندې به لګي. دو خپې، دو ګوړې، دو لاسونه، دا شپږ او دا پوزو تندې یو، دا په سجده کې لګول لازم او ضروري دی. دا د سجدې حصہ ده. عذر جدا شی دی چې یو سړی معذور وي، تندې نشي لګولې، په تندې باندې زخم دی، دانه ده، یا پوزه نشي لګولې، پوزې د اډوکې نشي لګولې، د عذر د وجې نه چې دې کې زخم دی بیا صحیح ده، یا د سترګو آپریشن یې کړی دی نو هغه وخت کې هم حکیمان او ډاکټران وایي چې یاره سجده چې اونه لګی څه وخت دپاره، نو دا معقول عذرونه دي او دې کې اجازت بیا شته دی. د دین علاوه اوقاتو کې خپې بم لګي، یعنی د خپو دا پنجي، او ګوډې بم لګي، لاسونه به دې لګولي، نو اله سجده ادا شي. د فقهاو د کلام نه معلومیږي چې په مانځه کې دا دومره نقل و حرکت دا ټول د سجدی د اهتمام د پاره دی. سړی ودریږي اول، بیا په رکوع شي، بیا د رکوع نه ودریږي او بیا په سجده پریږي. دا ټول انتقال د مختلفو حرکاتو نه نورو ته دا د دې سجدی د تعظیم د پاره چې پوره سجده موجود شي. بعض خلک سجده کولی شي، رکوم کولی شي، او دې ګوړو کې فرقی لک شانتی در دي، بس پناسته مونږی سجدا نه کوي، رکو نه کوي، قیام نه کوي. په دې وجه دا هغه مونږ نه کیږي. ځکه چې قیام فرض دی، رکوع فرض ده، سجده فرض ده،
او دې په قادر دې د منځنه بغیر ولاړی په ګنټو ګنټو ولاړی نستړی کی نو لہذا ارچا ته په کار دي چې کم از کم مونږ خوځده کی چې مونږ کې اس ده کا قیام فرض ده رکوع فرض ده سجده فرض ده دینه بغیر مونږ نه موجودیږي آن که تا قیام نشی کولی پا ناسته کوا دا سیده ادری دی نشی پا ناسته کوا پا ناسته چنگه که ناسته دی شیخ پیغزه پر لطوهی سنگه تا سانی سنگه کولی شیاسیو کا آو مزم قضا کوا که سجده نشی کولی ملاکی دی فرق دی سترکو کی دی فرق دی بالکل سجدہ بیا پتا مانے فرض نہ اشارہ کا ودا سجدی کرو کو نشی کولے خفو کی دے فرق دے ملا کی دے فرق دے نشی کولے سجدہ بیا رکو دے پار اشارہ کا کچھ تی کولے شی او لگ سب بوجھ در باندے را ہوئی درونوالے را ہوئی اگر درونوالی دے ہوئی نتا پری نہیں نتا ہمون نکی نو سجده د مونږ بنیادی رکن دی او دا یو عظیم نعمت دی رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمای اقرب ما یکون العبد من ربه وهو ساجد د ټولو نه زیات نږدې چې یو بنده الله پاک ته دا په حالت د سجده کې وي چه سمرا زیاد قرب واری زیاد سجدی بکی رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یو صحابی تو فرمائل او آیا سغواری چی دا اللہ پاک ندر تا سوالکم ناڑی رو خیارو و تے ارزو کا اسالوکا مرافقتکا فی الجنہ دا اللہ پیغمبر سوال کوما چې خدای پاک ما ستا ملګری کی په جنت کی غواړم په جنت کی نبی کریم وتو فرمایل فاعنی علی نفسک بکثرت السجود زما مرسته وکا د خپل ځان په دې کار کې د ډیرو سجدو سره یعنی سجدی ډیری کوا نو ته ما سره په جنت کې ملګری شې الله پاک ته سجدی ډیری کوا ډېر منځونه کوه امون چې ډېرېږي نو دې سره به ستا اصلاح کی نفسانی شیطانی خواهشات کمزوری کی او د آخرت او د قبر فکر پیدا کی او فضل اوقات کی چې فارغی د کور نه بار موزه صحابی ته نبی اسلام فرمایل ستا کور دی تا د پاره خو فراخی یعنی په خپل کور کې کی کینا یو صحابی رضی الله عنه راغه وی دا الله پیغمبره ما خوب لیدلې خوب صدا سي ده چې خوب کې وینم چې ستا په تندی باندې الله پاک ته سجده کوم ستاسو په تندی باندې می تندی خیره او الله جل جلاله ته په سجده باندې پروت دی پیغمبر علیه السلام مبارک روایت کی راغلی اسم لاستو غیراشه دا خوب دی رشتیا کا او صحابی رضی الله عنه د رسول کریم په مبارک تندی باندې الله پاک ته سجده وکړه دا چې ځای کې وته سجده نصیب شو سبحان الله
نو دا مون سجده دا خوډیره ضروری ده دې ته سجده وای اصل کې سجده نو میره سجده سجدم نه ده او سجلم نه ده او سجدم نه ده سجده تون زنګ پښتو کې وته سجده وای اردو کې وته سجده وای ادا فرض وا بل سجدہ واجب دا ادو قسم دی یو سجدہ تلاوت چدا د مون بہر عمل لے بل سجدہ سہوا سجدہ سہوا دا پا آغا وقت پر مانزک کی چی یا یو واجب عمل پا حیر پاتی شی یا یو فرض عمل او یا واجب عمل کی ددریو تسبیحاتو پا مقدار باندی تاخیر شی پا حیر یا تکرار راشی پا فرض واجب ہوگی یا تغییر راشی پا واجبات ہوگی یا تقدیم راشی پا فرض و واجب ہو کی یا پاتیشی پا حیر باندی دا ٹول کارونا پا حیر دا دغی نقصان ازالہ کی گی پا سجدہ سہوا سارا رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی لکل سہو سجدتان بعد السلام دا ہر سہو دا پار دو سجدی دی پس د سلام مثلا د جهر مونز دی د ماخام یا ماسخوتن امام باندې واجب ده چې دی په جهر قرات وکي او دلته امام نه هیر او شوا په خفیه باندې او په پټه باندې سوره فاتحه شروع کړه الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین دا پا جہر ویل پکار دی پا خپل زی کی لکا جمعہ کی اختر کی سحر کی ماخام ماسخوتن کی او دا پا حیرہ باندی دا خفیہ شورو کا دا دا واجب بدل کړل تغییر یو کو واجب ہو گیا لہذا په اخر کې باندې سجده صح وکړ یا پټ مونږ دې ماسپخین یا مازیګر نو دلته په پټ او په خفیه باندې قراءت واجب دی او دی امام سے پسحوا کی پہیرا پر جہر قراءت کو نو لہذا دیجے کی بدبان سجدہ سہوا رہی مثلا الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم الرحمن لمبے جی پورگی او دی بل الرحیم تے داخلی دمرہ مقدار پوری د په جهر باندې د خفیه په ځای کې وی سجده سهوا لازم شوه خفیه وی د جهر په ځای کې سجده سهوا لازم شوه یا مثلا لومبه قاعده دی فاتش په هیر باندې په هیر او درې دریم رکعت ته نو دا دریم رکعت فرض دی نو بس هغه فرض دی اوس نه پری دی ادي پوره کی ځکه سجده سهو داغی علاج تری او دا ڈنبے قیدہ واجب دا ادرے ام رکعت فرض دے نو پا فرضو کی چیدی شورو کردے دا نو اغا اہم دا اغا او کا واپس قیدی دمر آدھا پا آخرہ کی سجدہ سهو او کا یا مثلا سلور رکعت دیو کتو پینزم تا پاسی دی خیال دیدار ہے چیز اخری رکعت سلورم را تا پاتی دی
او غلی پورا کړو نو چې پاسې دی او قرات دی شروع کو دومره مقدار باندې الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم نر رحیم ته شروع را لی آی باندې دی شروع وکړل نو بیا به عادت چې یاد شو چې دا خو پنځم رکعت یا چا فتح در کړه یا تا ته یاد شو واپس به قیدی تراش التحیات معبده و رسوله پوری وے او بیا به سلام سرخی و سجده سهو سجده سهو د پاره ضروری دادا چې دا نه قیدی ترک د واجب او تکرار په واجب او تاخير د واجب او تاخير د فرض او تغیر د واجب او تقدیم د واجب وغیرہ دغه زاینا بتانه سهوان د شي په هیرا د قصد بیا علاج نشته د قصد چې کله وشي د اغه د پاره ځینې فقها وایي چې منز اوشو ولیکن نقصان سارا وشو اب آج فقہا وہی دوبارے کا اعادیوں کا او دا اعادہ حقی واجب گھنی لازم گھنی سجدہ سہو چت کلکے نو اخر رکعت کے بکے اخر قید کے بہتر ادا چ تحیات شروع کے وسر درود شریف موئے درود شریف موئے او بیا سلام سرخے او کد سے کے چ عبدہ و رسولہ پوری وے او بیا سلام سرخے لکتا سدا مسئلہ جدا کڑے دا دام ٹھیک خوزیات ثواب دی کی دے چی درود شریف اللہم صلی اللہم مبارک ہوئے اللہم ربنا نبی السلام و سرخی بیادہ تحیات سر نشورو پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی دا شیطان رازی او خلق پا مانزے کی غلطی ایرہ پیرا ولی سہوہ پیرا ولی نکل چی تاسو صحوه شی دا زیادتی سجدیو کئی دی سر شیطان مختوری گی الحمدللہ دی سر دا اگر نورم چویچی دا خور نوری سجدیو مکلی بیا وسوسی او شرارتونا دا سی پزڑورتیا سر ناچی سجده صحوه چی تکی دوارو طرف تا بس سلام سرخے کا یو طرف تا نزین علماء کرام فرمائی چی امام بھی یو طرف تا دی سلام سرخے او چی زان لمنز گزاری دوارو طرف تا دی سلام سرخے اب آدھے ہوئی چی بہتر دادا کہ زان لمنز گزاری او کہ امام بھی یو طرف ته دې سلام سرخی دوړو کې فتوی په دوړو کورونو شته دوړه صحیح عام طور زمونږ تعامل داسې دی دا اکثر علماو د دې دور چې امام یو طرف ته سلام سرخی او دارنګي ځان له مونږ گزارم یو طرف ته سلام سرخی دا هم ټیک ده بخاری شریف کې حدیث ده یو صحابی دے آن فرمائی یو ذل پیغمبر علیہ السلام دسلور رکاتو پزے دو رکاتو کو ماس پخین کی سہوان پہیرا نو سلامی اجار باسلو
زین خلق وتل مسجد نا او وی یم ماسپخین مون دو رکعت شو دغه پیغمبر د خدای دو رکعت کو نو خلق کی انتہائی حیا او ادب به دړي حیا د وجنا تپوس نشو کولی جدا سے چلو شو حیا دې سترګو کې خدای دې زموږ استادو سترګې د حیا نه ډکې دي. رسول کریم فرمای الحیا شعبۃ من الایمان. حیا د ایمان د ټول نه لوی شاخ دی. ان مما ادرک الناس من کلام النبوت الاولى اذا لم تستحی فاصنع ما شئت. پیغمبر پاک فرمای بے شک اوس یو خبره موجود ده اغه زما خبرم ده او د مخکنو پیغمبرانو خبرم ده اغه ده چې کله درکې حیا نه کی څه کې اغه کاوا حیا ده نه لاړه خدای مکا چې څه کې اغه کاوا خدای پاک دې موږ تاسو حیاناک وګرځي او رب العالمین دې زموږ او تاسو د ټولو د حیا حفاظت وکړي. دا ډېر د حیا نه ډک خلک بس غږ یې نه کو. یو صحابی دی بوتا زلیدین وی زش شمالین بوتا وی پیغمبر السلام بوتا زلیدین وی داغ لاسون مبارک لگو گدو لاسون والا پیغمبر علیہ السلام مخ مبارک دا سی سرو دا غصے پا حالت کی بشر انسان ندی سکسانی سارو او داغی ذہن کے دار اللہ چی پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم نسہ و عجبہ او داغی مخ مبارک تے چی قتل نو بے جرت دشو گولے چی خفا نشی بے دبیر آنو نشی یہ صحابی ہو دا زلیدین رضی اللہ عنہ اگر اوڑان دشو او انتہائی پا دبی وید اللہ پیغمبر منز کم شو کتا سنا حیر ہوشی دی خبری دا گولے منز کم شو یعنی چې اوس د دو رکعت حکم راغی او که تاسو نه یې راوشو ښه خبر یو کې او سیده راغو واپس ودرېدو دوی واپسې نیت وتاړو ا دوه رکعت یې وکړ ا مخکې تیرو دو رکعتو سره یې ولګول. نو دلته کې خو دوی خبرې کړې دي. نو دا قصه د هغه وخت ده د هغه زمانې ده چې په مانځه کې خبرې جایز وي صحیح او په اخره کې بیا پیغمبر علیه السلام سجده سهو وکړه څه شي د دې نه ډېرې جزئي او فقهي مسلې د سجده سهو معلومې دا بعد خلک عجیب ذهن لري په خپل تی دورې شل پیږي ځل ایرم کی غلطي داسې غلطي چې ټول عمر دوی قنود نه ورځي ټول عمر جنازه نه ورځي او چرته یو عالم به مانځ کې سا وشي نو دیم دې مانځ کې ولاړي دا نه چې دی نه دیم سا وشي کدی فتح نه ورکي او یار زموږ استاد نه ډېر ایر کی زموږ استاد نه ډېر سا و ته خوب ولاړ وې ګړ ته نه وی ولاړ ول دا مونږ ته نه وی ستا مونږ نو تا بس فتح ورکړي وګل بازی سړی دا خلاصي غږی کنه او چې کوم سره ډېرې خبرې کوي دا د جهان کم عقلي د جهان بې وقوفې خبرو ته هیڅ ضرورت نشته دی. خبرو خو مونږ تاسو ته ټول صلاحیت برباد کړو. وګونه خدای دوه ورکړي دي انسان له ژبه یو ورکړې ده هوښیاران وایي دا دې دپاره چې اورې به ډېرې او کیا به کمې اورې به ډېرې وګونه دي دوه دي او ژبه دې یوه ده او کنه ته وایږي ډېر نو نه به د دین شي نه به د دنیا شي لکه عام طور داسې حال نو دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم دین دی دا اسوه حسنه ده دا ښکلی تعلیم دی سنن نسائی کې دی د سحر جمع ورکوله قرأ الروم فالتبس علیه سورتی رومی لوستو په قرات کې سهو شو مخکې شو رستو شو سے سلام یو سر خو ایتا سو کہ ابی ابن کعب نو جمال فتح را کڑے قران آسمانی کتاب دے اللہ کلام ڈیر قوی دے ڈیر زور اور دے کہ ہی رکھے گی
چې کوم ذات با برکت باندې نازل شوی دی په کیسه وکی سردار کونین صلی الله علیه و آله و سلم نزوت څه شي یو ځل جمع ته مخکې کېدو اقامت شروع شو وی صبر کې بخاری شریف اول جل کې حدیث صبر صبر لاړو کورتا صحابی وی چې واپس راغو د ویختو مبارکونه او بس اسی دی دا مونږ د پاره دین دی مونږ د پاره رحمت دی زندیق دی په دې اعتراض نه کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ ته ډېر نرمه او خوږی خبرې پریخی دی زمونږ د دین هر گوشا هر ګټ نه ګټ وړو کې نه وړو کې خبره ولې نه پای کې به مونږ ته قاعده د پیغمبر پاک موجوده وی الحمدلله نو سجده سهوا دا واجب ده او دا په هر قسمه مونږ کې کړه جمعې مونږ سنت مونږ فرض مونږ نفل مونږ نقصان راشي واجب د مانځ کی یا فرائض کی تقدیم تاخیر راشي دا غي ازاله کی البته د فقہ حنفی دوه روایت راغلي چې د اخترونو په مونځ کې سهو راشي ایر راشي الته بس د سهو کې کبن کې نو یو رایا دادو په دې باندې فتوام د چې سجدا سهو په کې نه کې اختر مونږ کې چې غلط شي سهو راشي ادوی مرایا دا دا پدیم فتوه دا چی اوکا کمو فقهاو چی ویلیو چی دی کسی جدا سهو مکوا دا غی دا خبری غرض مطلب داو چی غٹا ڈالا را لوی یا جمع دا اگر دور که دا لسپی کری نوی نو اسی نا چی دا شا تا رستنی خلق پا مانزه کی گڑ وڈ چی چی سلام و سر خید تا با دا سجد ساوی دا پار زر خلی غی که موز ختم شو نو په دې بنیاد هغه دغه ارشاد فرمایل اوس دور کې لوس سپیکر دي आवाज رسی او خلکو ته پته لګي او دونه غټه ډلم نه ځکه جمعهتونو کې د اختر مونږ کیږي هغه دور کې خوب عیدګاه بوي وای کې بزرګونه لکونه خلک اوس هر چا بس جمعه تر نیولې عیدګاه نشته دی نو په دې اساس کې چا سجده سهو وکړنو دا هم علم دی او دا هم تحقیق دی او په دې هم فتوا شته خدا اری خبرې د پاره سجدا سهو نشته ګوره ما تاسو ته بار بار یو سړی رکعت نیم مثال یو سجدی په کې ونکړه مونږ یې ختم کړو رستو ته پته ولګې نو سجدا سهو بګی نه سجدا خو فرض ده کنه چې سجدا پاتې شو مونږ به سره کې یا دې په کې خبرې وکړې مونږ دې مات شو سره کې و یا بل څه دې خبره داخلك یو کیسه کوي و یو سړی و کنه پختون چرته دی پنجاب ته تللو نو چا پسې مونږ کولو نو اکثر دی علاقو کې امامان وی عالم نه په پنجاب کې یو کتاب دی اردو کې پکی پکای روټي هغه و یو بس امام شي لکه ځان چې والی نورې خشتګي را ساتلې یو په قبر ته هم په سجده پروت یو ونې ته هم په سجده پروت یو جاروګانو مې اړګانو ځان پسې وایي مال گیم سٹی عام ولی سے بیچ دی نہ پکی پکائی روٹی ویلی نور سے کتاب کوئی نہیں ویلی قرآن و سنت نہ فقہ ڈیرو خلق خدا پکی پکائی روٹی میں نہیں ویلی نہ آگا سڑی پمانزے کی سجدہ ساو کا پختون سے ناسے پشد بد پوئی دو اوی دی استاس و سجده سهو اوکڑا خوزه پوی نشو ما چه دو باندی پس دا سجده سهو واجب شوا خو تا پوز خشه دی چه دا خلق لڑ جی تا پوز باتیو کنی نا امام صاحب چونو اغنی تا پوز گوی صاحب دا منز کی تاسو نا خوز رکات کم تغییر را نگه بلن سا خبر نشو اخکارا دا سجده سهو تاسو والی اوکڑلا پا کم بنیاد موکڑا
نہ پنجابی ہوتی کوئی بات نہیں، تھوڑی سی ہوا نکل گئی تھی اسی واسطے میں نے سجدہ سہو کر لی. سو خبر رہا مانزے کی رہا لگ شانتے بعد وہ دیو مائے چراش نقصان پدی ختم کر نہ دی مسئلے حل سجدہ سہو نا دلار سب سبیل تلار سب اور دس چار داموں کا من دوبارہ کر ندا سے نہ چار جائے کہ بس سجدہ سہو کے بلا سجدہ سجدے شکر دا درما دا سنت تا او یا مستحب دا. پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چھ مکہ معظمہ فتح کڑا نو سجدے شکر یو کڑا. سجدے شکر دا پارا فقہا وئی چھ سنگ شرائط دا مانز دی ادھا سجدے شکرم دی. اللہ پاک در باندے رحم کو یو نعمت در کو خوشحالی رالا نو ڈز مکو پٹاخی مالو زوا پسجدہ پریوزا اللہ پاک تا پسجدہ پریوزا و دانا کرکٹیان گندی که او دس دیوی او که نی زی پاکی که پلی دی نا چه او دس دیوی او زی پاک وی اس سجدہ را قبلی تا مخامخ بیگی. حدیث تے عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ فرمائی مونگا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرو اپاسی دو دونگ دو ڈالین دا سے روان شو دسی یو باغو دا کجرو ایتا ورنہ نواتو زور پسی روان شو دا گاٹ پتور وسر گردی دم حفاظتی دستی پتور چی سوک دا اللہ پیغمبر تا تکلیف ہونے رسی دا مخی وزتی روز تو رستو روانو مو سارا می کتمی وطن فدخل النخلة اباغ د کجورو تر نه وته دس چار دام یو فسجد فاطال السجود په دې باغ کې الله ته په سجده پرې وته. بس ما ورته قتل او رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم تستول وای صلی الله علیه و آله و سلم بیا وای پس سجدہ باندې تشریف فرمائے سجدہ فرمائی سجدہ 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 تردی جی دا سجدہ تم روک دش وچیز اوی ارے دو چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا دے سجدہ کی دنیا نا پردہ شوی اوی ارے دو ذکر چی دا آغی دا عام عادت او معمول نا دیر بے انتہا اگدہ شو دا سجدہ نمارا من ڈکڑلا چرانی جدی شو ما نبی علیہ السلام زمان پا کشاری پوش و سر مبارکی اچھت کو مالک یا عبد الرحمن ولی سچل لی ما دی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سجدہ دے اکڑا دون اگدہ دے اکڑا لچے مون چرتا نو وقت لی فخشیت ان یکون اللہ قد توفاہ زو یریدم چی جوڑ دا اللہ پیغمبر دنیا نا پردہ شو ذکر آمنڈا مکر پیغمبر پاک و تو فرمیل چی اما یا سر رک تو پا دی خوشا لنی دا سجدہ ہما دا خوشا لنی نوکڑا اللہ پاک تا. اس اللہ پاک جبریل علیہ السلام را لے گلے ہو او ما تیو فرمیل چی اللہ جل جلالہ فرمائی اے دا اللہ پیغمبرا تو بدی خوشحال نہیں چھ کب سڑے پتا یو زل درود ہوئی زب لس رحمت نرا لے گا اور سوک چھ پتا سلام ہوئی اللہ پاک فرمائی پا آغا خلق و زما سلام نو دا دیر خوشحالی نمی دا سجدہ اکڑا نو دین فقہا و استنباط کرے دے چھ دا خوشحالی پا واقعی سجدہ مستحب دا. حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے یہ روایت تے فرمائی کہ دے سجدی پر زید دو رکعت نفل کی دا ڈیرہ بہتر دا دا ڈیرہ بہتر دا نو دا دیتا سجدے شکر وئی سو تو وئی دا مستحب دا یا سنت تا او کہ دو رکعت نفل کی نو دا ڈیرہ بہتر دا. بعضی خلق دا خاریان چی منزو کی دعاو کی بیائی پر سجدہ پروزی لارش
دیتا سجده مکروه وای څه فتاوا شام لیکلی دی دا منځو کې دلتم دار رواج اوس په مزه مزه ختم شو منځو کې دعاو کې بیا پسیده پرې لړ شي دا څه شی دا شریعت کې نه دی راغلی دا مکروه ده دی ډیره وجه یو ساده وجه دا چې دا ناپوه خلک به د منځ ایساو غاڼي چې دا دام د منځ یو عمل دی په خبرو پیږه دوستانو نور خبر ایم دے سجدہ کشتا دے انشاءاللہ بل وخبوک و اللہ کریم زمو استا سمون زنو کی جان پیدا کی سبحانک اللہم ربنا و بحمدک اللہم اغفر لی اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا و فی الاخرہ حسنتا و قنا عذاب النار